دی مخکتنه په دی دستوره کې دا خبره کوم چې دا مخکتنه چې وی نو دا دا سیوی لکه دا ناوی چې څنګه د ډوډۍ نه کوزه شي او په کټ کې کېنول شي او دا مشران زنانا ولا مخ پوری نو که دا ناوی ښایسته نوم وي نو چې کمی هوښیارې یا بیګانې نو هغه یو بل ته وګوري وي خدای دې بختوره کړي دا نه وایي چې پوزه یې کګنه یا سترګې چې دنو چغرې وي یا کنکاجي وکړي نو د مخکتنې دا دستوره چې وي نو دا هم تعارفي دستوره وي او په کار دا ده چې د کتاب په ګټه خو په دې خبره وشي اوس مې د روحان خبرې مې اورېدې ډېرې ښایسته خبرې وکړې په کتاب نو ماته یو خاطره رایاده شوه اجمل بابا زما په کتاب باندې مشره دغه لیکلې وه سریزه د اسونو بچایي نو چې زما کتاب چاپ شو هغه ته ورسېد نو هغه وخت کې پی ټي سیل نو ما ته ټلیفون وکړ وي ګولډ مې تراشه ستا په کتاب باندې به خبره کړم تا ډېر ښکلې کتاب لیکلې ده ما خو کتلې نه وم سریزه یې پرې لیکلې وه او کتلې نه وم دک کار انور هم